دا چې کلنګي کې نن دستاري فضیلت ده دا د مولانا عبد الله صاحب برکت ده دا د مولانا عبد الله صاحب برکت ده دا چې کلنګي کې نن دستاري فضیلت ده دا د مولانا عبد الله صاحب برکت ده دا د مولانا عبد الله صاحب برکت ده نن کلنگئی کلی کی جوڑا دارنا دا مولانا عبداللہ جوڑ کڑے دا خلا دا مولانا عبداللہ جوڑ کڑے دا خلا دا پاک اللہ ور کڑے ورلا دغالو عزت دے دا دا مولانا عبداللہ صاحب برکت دے پاک اللہ ور کڑے ورلا دغالو عزت دے دا دا مولانا عبداللہ صاحب برکت دے دا دا مولانا عبداللہ صاحب برکت دے دا چې کلنګي کې نن دستاري فضیلت دے دا دا مولانا عبداللہ صاحب برکت دے دا دا مولانا عبداللہ صاحب برکت دے دا چې کلنګي کلی کې جوړ خوشالي دا چې کلنګي کلی کې جوړ خوشالي دا مولانا عبدالله صاحب کړي دا خواري دا مولانا عبدالله صاحب کړي دا خواري دا د جنت شاه بابا صاحب میں منقبت دے دا د مولانا عبدالله صاحب برکت دے دا د مولانا عبداللہ صاحب برکت دے دا چې کلنګي کې نن دستاري فضیلت دے دا د مولانا عبداللہ صاحب برکت دے دا د مولانا عبداللہ صاحب برکت دے دا د محترم شریف اللہ بابا برکت دے دا د محترم شریف اللہ بابا برکت دے بلگران محمد شعیب بابا کڑ محنت دے بلگران محمد شعیب بابا کڑ محنت دے تاسو ما شمانو لور کڑے تربیت دے دادا مولانا عبداللہ صاحب برکت دے دادا مولانا عبداللہ صاحب برکت دے دا چې کلنګي کې نن دستاري فضیلت دے دادا مولانا عبداللہ صاحب برکت دے دادا مولانا عبداللہ صاحب برکت دے طارق حسین او احتشام خان مبارک شاہ عمر علی حماد الرحمن مبارک شاہ ابو بکر عبد الرؤف گران مبارک شاہ اے ابرار الحق سے قدردان مبارک شاہ ستاسو دا اللہ دا پا قرآن سا محبت دے ستاسو دا اللہ دا پا قرآن سا محبت دے دادا مولانا عبداللہ صاحب برکت دے دادا مولانا عبداللہ صاحب برکت دے دا چې کلنګي کې نن دستاري فضیلت دے دادا مولانا عبداللہ صاحب برکت دے دادا مولانا عبداللہ صاحب برکت دے بنت محمد سعید سب هم نن منور شوا بنت محمد سعید سب هم نن منور شوا پخکول قرآن باندې خیستا لکدن مر شوا پخکول قرآن باندې خیستا لکدن مر شوا رب مونږ لرا کړه په قرآن باندې عظمت دے رب مونږ لرا کړه په قرآن باندې عظمت دے دادا مولانا عبداللہ صاحب برکت دے دادا مولانا عبداللہ صاحب برکت دے دا چې کلنګي کې نن دستاري فضیلت دے دادا مولانا عبداللہ صاحب برکت دے دادا مولانا عبداللہ صاحب برکت دے نن چې دې محفل ته دی راغلي عالمان مولانا خورشید احمد صاحب میں قدردان
بل مولانا صدیق صاحب مونگا باندې ګران مولانا عبدالاحد صاحب مرد میدان مفتی محمد غنی اکبر زما جانان ګران په مونږ او تاسو چې دا مفتی عرفان مولانا نعیم صاحب خیسته کړه د میدان قاری عبدالکریم یو غم د خراسان وایم عبدالقادر هم درد په دغه شان دغه علماء لرب ورکړی شان اوچت دی دا د مولانا عبدالله صاحب برکت دی دا د مولانا عبدالله صاحب برکت دی دا چې قلنګۍ کې نن دستارې فضیلت دی دا د مولانا عبدالله صاحب برکت دی دا د مولانا عبدالله صاحب برکت دی دا د مولانا عبدالله صاحب برکت دی